زما مطلب دا ده چې موږ د دغه نعمت چې لله الحمد نن د افغانستان استقلال، نن د افغانستان ازادي لمانځو چې سل کلیزه ازادي ده، خو نن به داسې ازادي راځي سبا انشاءالله العزیز چې نه به سل کلیزه دا رقم وه، نه به شپېته کلیزه دا رقم وه، نه به هغه لس کلیزه چې له روسانو څخه ازادي وه انشاءالله نن به هغه دا رقم وه. هغه ازادۍ ټولې ازادي برحقه ازادۍ وې، خو وروسته له هغه چې کومه توقع وه هغه توقع د خلکو پایمال سو تر پښو لاندې سوه چې موږ ستاسې به د ټولو مسلمانانو او د ټولو ملګرو او د ټولو مجاهدینو دغه وعده وي او دا به مو عزم وي او دا به مو اراده وي چې د دغو وینو د ارزښت او د دغو وینو د تویولو او د دغو مظلومو مسلمانانو د ارزوګانو د پوره کولو دپاره به خپل ټول توان جهد او جهد صرفوو. نه یوازې داسې موږ وینې د دې دپاره قرباني کولی چې روس امریکایان له افغانستانه وباسو، نن بیا د دې دپاره هم قرباني کوو چې د خپل ولس اوښکې ورپاکې کړو، نن بیا د دې دپاره هم قرباني کوو چې د خپل ولس قدمونه ور برابر کړو، نن بیا د دې دپاره هم قرباني کوو چې د خپل ولس ته خدمت وکړو، کور ورته جوړ کړو، ځای ورته جوړ کړو، مسجد جوړ کړو، مدرسه جوړه کړو، د تعلیم دپاره زمینه برابره کړو، د اقتصاد دپاره زمینه برابره کړو، د خلکو د وسایي دپاره زمینه برابره کړو، د خلکو د امنیت دپاره زمینه برابره کړو، د خلکو د خوشحالۍ او د حریت دپاره زمینه برابره کړو. په افغانستان کې پر یوه کلمه باندې مسلمانان راجمع دي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. له دغه وروسته له کلمې څخه که نور اقلیتونه وي په دې خاطر چې په افغانستان کې اوسېږي هغه په افغانستان کې د اوسېدلو حق لري، مګر څوک چې په دې کلمه سره شریکان دي هغه ورونه دي، هغه متحد دي، که د هر قوم او هرې قبیلې او هر سیم په هر ګوټ د افغانستان کې دي هغه زموږ تنه وجود ده، هغه زموږ د افغانستان ولس ده، هغه ټولو په دې دواړو قرنونو کې قربانۍ ورکړي دي، هغو د روسانو په مقابل کې قربانۍ ورکړي دي، هغو د امریکایانو په مقابل کې قربانۍ ورکړي دي. نن دغه ملت او دغه ولس د دې وړ د سړی غېږ ورکړي او شفقت ورباندې وکړي، خدمت یې وکړي، لکه څنګه چې د کفارو په مقابل کې قرباني ورکوله چې کفار له افغانستانه ورکړو، نن به د خپل مملکت د خدمت په مقابل کې قرباني ورکوو چې په دې ملک کې یو سوچه اسلامي نظام راسي او مسلمانان په امنیت او په قراري کې او په ښه اسودګي کې تر یو په ښه زندګي خپل ژوند تر پایه ورسوي او خپل ژوندګي ته دوام ورکړي. موږ ته د دغه نعمت د شکر ویلو فریضه ده چې موږ د دې نعمت شکر وایو چې لله الحمد. الله تعالی جل جلاله موږ ته دا حق دا څه رابخښلي دي چې نن د اسلام د عیان یو، نن د جهاد د عیان یو، نن د استقلال د عیان یو. په افغانستان کې موږ تاسو څخه خلک هغه توقع لري، اله العالمین دې وکړي چې هغه توقع موږ تاسو ته خلک ورپوره کړی سو. اله العالمین دې توفیق راکړي.